بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې قدر مو لیدونکو همدا ګړی تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو د خبرونې نننۍ موضوع مو یو عدد ته ځانګړی شوی ده، څلوېښت عدد، یعنی اته دېرش، نهه دېرش، ورپسې راځي څلوېښت. نن په څلوېښت عدد باندې خبرې کوو چې د ټول انسانیت تړاو د دې څلوېښت عدد سره څومره دی، په دې کې بیا حکمتونه څه دي. د دې او د نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره سره خوشبختانه په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدني صاحب را سره دی. کور دې ودان وي چې له ځانه سره لرو. تاسې درانه لیدونکي هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ. مدني صاحب ښه راغلاست، ستړي مو شي، هر کله راشي. الله مو خوشحالي نصیب که تاسو ته او قدرمن او عزتمن لیدونکو ته د څلوېښتو نه هم زیات سلامونه او نیکې هیلې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب جالب هم ده، لیدونکو ته هم جالب چې اوس څلوېښت عدد سره زموږ کوم تړاو دی. د ډېری به دې ته فکر هم نه وي. راځو دې ته حکمتونو ته به وروسته راځو. لومړی دې ته راځو چې دغه د ټول انسانیت تړاو د څلوېښت عدد سره څه دی. الحمد لله رب العالمين، خالق كل مكان ومكين، الذي خلق الإنسان من طين ثم جعله نطفة في قرار مكين وبدل نطفة مضغة في أربعين، والصلاة والسلام على من أظهر الله نبوته في أربعين، وندعو من الله أربعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى ثلاثين ليلة فأتممناها بعشر فتم ميقات ربك أربعين. أما بعد، رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. قدر من سيرة صاحب دا چه قرآن كريم كي دا عداد و ذكر كي كي دا دريو وو دا سلوختو نو دا تصادف نه بلکې سنجیده شده دي. بله، دا سنجول شوی دی بنان کله چې د قرآن کریم د آیاتونو او د انسان لومړی خلقت همدارنګه د احادیثو په مختلفو اړخونو چې نظر واچوئ نو دا عدد ډیر زیات تر سترګو کیږي. بنان دا پخپله موږ ته د ایمان یو قوت رابخي چې دا کتاب دا د رب العالمین کتاب دی. بله، دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله را لېږل شوی نبی او رسول دی. بله، یو استازی د رب العالمین دی. بنان غواړم چې دا موضوع د درس په شکل باندې د خپل قدرمن لیدونکو سره شریک کړم تر څو مونږ او دوی اعلی بصیرتین وی چې یو د علم په رڼا کې د علم او د معلوماتو اضافه وشي. بله، لومړی زمونږ آدم علیه السلام زمونږ بابا ابو البشر د هغه مبارک چې دا خټه لمده شوې ده، بیا دا د ده دا کالبوت جوړ شوی دی، دا ټول د همدې څلوېښتو نه شروع دي. نو اصل یعنی د انسانیت اصل له همدې سره تړلی دی. بیا چې دنیا ته راغلی دی څلوېښت ورځې، څلوېښت میاشتې یا څلوېښت کلونه دی ژړلی دی، نو بیا توبه قبله شوی. ښه ده چې په دغه کومه جمله چې ما وویل یو بلې نقطې ته مې هم فکر شو
چې دا څلويخ به ما او تا قدرمن سره تقسیم کو یو ځل یو څلويخ ساعتونه دي بله څلويخ ورځې دي څلويخ میاشتې دي څلويخ کلونه دي مونږ خو دا عادت راواخیست او د هر عادت خو په خپل ځای فټ کول دا یو بل بحث هم دی دې ته خو مخکې نه شروع کړه زما فکر نه و پاکه صفا خبره دې کې یو بل کمال دی اوس لومړی چې مونږ کله د آدم علیه السلام دې پیدایش ته اشاره وکړه چې په دغه ترتیب باندې رب العالمین پیدا کړ ابو البشر اوس په خپله زمونږ پیدایش د انسان پیدایش د څلویښتو سره تړلی دی تا داسې یو خبره وکړه قدرمن سیره صاحب چې حکمتونه یې وروستو بیانو خو زما مشوره دا ده چې له دې سره یو ځای حکمتونه شروع کړو نو بیا خلک به زر پرې پوه شي او که حکمت مې مستقل کړه نو بیا هغه یو بل باب دی بیا به وخت ډیر ممکن مونږ ته بیا اجازه نه وي د وخت به یاري ونه کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حدیث مبارک یتم خلق احدکم فی بطن امه 40 رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ستاسو پیدایش د هر یو د مور په رحم کې دا څلویښت ورځې او څلویښت ورځې او څلویښت ورځې دا بدلیږي بله مثلا لومړی څلویښت ورځې هغه نطفه وي یو آیات به تبرکن ووایو نو بیا به د هغې لاندې دغه موضوع تشریح شي یا ایها الناس ان کنتم فی ریب ای خلقو که تاسو چیرته په شک یې من الباس د بیا را پیدا کېدو نه د قیامت یعنی باس بعد الموت نو دا شک مه کوئ فانا خلقناکم من تراب تاسو مو د خاورو نه پیدا کړی چې آدم علیه السلام ثم من نطفه ثم من علاقه ثم من مدغه دغه درې مرحلې دي د آیات مبارک د سوره حج د دغه آیات د تفصیل او تفسیر هغه د سید الکائنات صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې ده چې لومړی نطفه وی څلویښت ورځې بعد دغه نطفه بیا په وینه بدلیږي څلویښت ورځې چې په دې وینه پر رحم کې تیرې شوې نو دا بیا په وخه بدلیږي څلویښت یو سل او شل ورځې ته جوړیږي دلته د انسان خلقت تکمیل شي یا صورت تکمیل شي پخته اړوکي صورت جوړ شي چې دا د رب العالمین د یو صفتونو نه یو صفت دی چې مصور ځکه د بیا اولادو لپاره د یا مصور یا الباری دا اسماء الحسنا نه چې دا ذکر کوي نو ډیر مؤثر تمامیږي دا تصویر چې کله جوړ شي نو د دې نه وروسته بیا الله پاک په دې کې روح اچي نو دلته کمال راغی یعنی صفت یا حکمت په څلویښتو کې دا کمال ته رسېدل یا درجه د کمال ته نو چې کله په ده کې روح واچولی شي نو فتبارک الله احسن الخالقین دا هغه ذات دی چې څومره ښایسته پیدا کوونکی دی آفرینش زیبا هست نو ښایسته انسان هلته جوړ شي بیا پکې الله روح واچي نو حکمت دا شو چې په څلویښتو کې کمال ته سړی رسېږي نو اوس دې سره تړلي موضوعګان شمارهوار به خپل لیدونکو ته وړاندې تفصیل ته راځو خو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم سیاست خیر سی سات مخده وعلیکم السلام مهربانی پختنه وکي خوشاله سی سیاست د زما یو پختنه ده کنه کچې ته په ما د وګ ځان ته واده دي کنه دا د نیمه د وخت کې تلاش وکړل دي او یا هم هغه ځان ته باندې نه خو به ما نه دي څنګه دا پختنه به تکرار کا کچې ته د ما د وګ ځان ته د ما د سات کې ځان ته واده دي کنه او دا هغه نیمه د وخت کې چې تلاش وکړل دي او یا هم هغه سات کې میږي هغه په میږي په ورکه چات کې ځان ته پاتې دي کنه نو اخو به نه ځنی سمه خبرونه ګورو شیخ صاحب او په خپل نوم وبخې مهرباني د دې ما په ځل کې ډیر شکې ما او شک دي زیات راغو زه تا کې اوس کو به ما ته راپاش کې د واده مې ما ته د ما ځخ کاری ته دې ما یو لږ شپږ ځله ان کړی دی
نو خو زاسو دا چې څه مثلا تکلیف او داسې کول را چول دې نو کوټ کې ټول لا تقار لا تمو نه نه تخیری کې دې دې او د څه مزام نه جمع او کالی او نه مکتب و مرابات ما ته په نواز ښکاری نو هغه به ما ته زیات خلکو دا مشوره دا چې تر څو مطمئنه چې په سبا نه وځي چې ځان دې په لماز دې به په لماز وځي په دې شي څه کې مو څه کې ځا ته تکلیف هم نه ما نو ما ته خلک ویل چې په سبا کې مو وځي نو زه چې ما دا پوښتنه چې شیخ ته بلدی دي مقدمه نورستو چې د انسان کمال په څلوېختو حاصلېږي لومړی ورزو د سیدنا موسیٰ علیہ السلام دی مشہور واقعی چ قرآن کریم کی ذکر دا اللہ فرمائی چی پا اول پارا کی وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً بل ذکر اللہ فرمائی چی لمرے دیر شو بیا موٹلا سرسر نور میں اضافہ کی چی سلویخ شی بلے دا ورسر میں وعدہ اکڑا چی بیا دا مفسرین اقوال چی روجینی ولی و حدیث نم دا معلومی گی بیا غین تلے دا ورستا دا تور غرطا والتا اللہ ورطا تورات شریف نازل کړي ور کړي نو دلته د موسی علیه السلام نه د څلویخ تورزو مسلسل توجهات و او روزه او عبادت ترڅو پوری دا د قوت او کمال ته ورسیږي چې دا ظرفیت استعداد او قوه د تحمل د تورات پیدا کی زکه د الله جل جلاله په کلام کې یو ثقل او درندواله پروت لکه مونږ چې په مختلف خبرونو کې دې ته اشاره کړه ځکه قول ثقيل د الله کلام نو موسی عليه السلام نه لس نه شل نه پنځوس نه دیرش بلکې سلوي خورزي الله تړلنګ bale دې ته برابر شو چې اوس هغه قوا روحاني د حاصل شوه چې اوس تحمل یا خستل د تورات کېدل شي او تورات د دوخامت له نظر د قران کریم نه لوی دی bale زکه هغه خو یو دا چې به زبرجد او په تختو لیکل شوی دی او بیا قران شریف نه زر سورتونه یعنی د قران شریف یو سلسوار له سورتونه هغه زر سورتونه که هر سورته د اناتوینا په لحاظ په انداز وخت بیا هم لوی دی bale نو هغه دومره لوی تورات چې هغه په تختو زبرجد کې په فلزی انداز فلز په شکل بیا فزیکی انداز کې لیکل شوی هغه د دې راخستل خپل ده دا څومره وزن لري رسول الله سلام ته وحی هغه د مکتوب او مرقوم په شکل نه راغلی بلکې متلوده تلاوت کېدل شي دا بیا بل بحث bale خو هغه ته یعنی موسی علی نبینا علیه السلام ته د صورت په شکل ورکړی شوی خو د چ وسره روان دی او د داروجی نیولی کمال ته رسیدلې ده خود یو خاد موسی علی السلام په بحث کې دا یو څه تشې چې قوم ورستو پرې خیره دا لګمخ کې تل الله ورته ما عجله کیا موسی نو عجله دی ولې کول بیا په دغه زینو حرکات د موسی علی السلام نه الله په دومره امتحان واستې چې د غضبی قوا هغه دومره زیاته کړې ده چې کله د بیر تر اغله د حال د قوم لیدلې ده فالق الالواح اغه تختی وغورځولې نو بیا د مفسرین تقوال چې دا تختی وغورځول د باندې نور څه حال لغه د څومره احکام الله بیرته واخیستل دا بل بحث نو کله چې په څلويختو کې د پیغمبر کمال ته رسیدل د مستعید کیږي د ته چې تحمل د کلام الهی وکي بنان چې روسته ومنګ د حدیث تم راځو یا بل دې سره ذکر کو چې تطابق راشي یا څوک چې څلويخ ورځي د اخلاص عبادتو کې قدر منسي رس د اخلاص عبادت دا معنی چې هغه په یو ګوشه ځای کې کینی چې کوم ورته اهل تصوف د خانقا یا د چلخانی لقب او ورکیغینه دا تعبیر کوي د غسلوي خورزي روزه عبادت اسکار مسلسل او کې د پکې توقف رانه ولي نو من اخلص لله 40 يوما او 40 ليله سلك ينابيع الحكم من قلبه على لسانه
وای د ده په زړه کې به یوه د حکمت چینه جاری شي، د حکمت چینه به جاری شي. دغه د حکمت چینه چې ده دا به د ده په ژبه وي، خبرې به یې ښکلي، نورانیت به یې په قواره باندې راشي. دا څلوېښت ورځې مسلسل تعبد عبادت د دې آثار به په دې مخ باندې ښکاره شي، ځکه دا خو اوس حکمت شو چې په څلوېښتو کې کمال دی. نو که چېرته اولیاء الله یا ښه خلک یا عام موږ تاسې غوندې چېرته کینو څلوېښت ورځې د الله خاص عبادت وکړو چې هغې کې نور نو د دنیا توجهات د دنیا غفلت پکې رانه، دا کمال به راشي. دا اول. دویم، الله پاک فرمایي چې کله یو پیغمبر په حق لبانی رب العالمین فرمایي چې د خپل قوت ته ورسېده، بلغ اشده و بلغ 40 سنه، د دغه اشد یا د قوت تفسیر یا تعبیر رب العالمین په څلوېښتو باندې کړی. نو بیا دته مونږ انسان ته بیا څه کمالات ورکوو، مثلا د ده عقل هغه پخیږي، د ده فکر پخیږي، ځکه هر نبی چې هغه عمر د څلوېښت کلنۍ ته رسېدلی په مستثنا د څو انبیاو، نو بیا په څلوېښت کلنۍ کې دوی ته الله پاک د نبوت دا لوی شان او دا لوی تاج ورته په سر باندې ښي. نو معلومه ده چې دا څلوېښتو کې کمال دا دی چې دلته انسان مرتبې د کمال ته رسېږي. مثلا اوس په دې کې د دې نه کله چې انسان کمال ته ورسېده بیرون راځه چې څومره اثرات اوس دا لري په بل چا باندې. یو حدیث دی، یو سړی ګناهګار هم راوړه، موږ ټول ګناهګاران یو، او جنازه مخ ته کېښودلی شوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حدیث روایت دی، یو روایت موقوف علی الصحابی دی او مرفوع الی رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې په کوم مړي باندې څلوېښت کسان جنازه وکړي الله پاک دا میت وبخي. نو معلومه ده چې دلته د هر جنازه کوونکي لمونځ کوونکي د خولې نه الفاظ راوځي چې اللهم اغفر لحینا، اللهم اغفر لحینا، اللهم اغفر لحینا څلوېښت. کله چې دا څلوېښت مغفرتونه یو ځای شو، رسول الله فرمایي چې الله پاک د دغه دعا په برکت باندې دا مړي ته چې ګناهګار هم دی بخښنه کوي. د بیرونه اثرات د څلوېښتو داد. نو کوشش به صحابه دا و چې کله کوم جنازه بره کوشش به کوو چې څلوېښت ورته پوره کړي، ځکه هلته مستند حدیث. نو یو بیرونی اثر یعنې د ژوندي له طرف نه په مړي باندې د څلوېښتو څومره اثر دی. بله، دارنګې رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی چې څوک زما امت ته څلوېښت احادیث ورسوي، و ان شاء الله چې موږ تاسو به څلوېښتو نه زیات رسولي. بلې، مثلا په کورنۍ کې ځکه 40 د امام نووي په دې څلوېښتو باندې کتابونه لیکل شوي دي، دغه حدیث په سند کې مقال دی، خو تعدد د طرقو دا حدیث مرتبې د حسن ته رسوي معمول، یعنی حدیث صحیح دی. که څوک څلوېښت احادیث که په هر بخش کې وي، ځینو مختلف، ځینو په یو موضوع، مثلا د اوداسه په موضوع څلوېښت حدیث، د مانځه په موضوع یا د زکات، د جهاد، څلوېښت احادیث زما امت ته ورسوي، په ورځ د قیامت به دغه رسوونکی په جمله په زمره د فقهاو او د علماو کې الله حشر کړي. څومره لوی اثر څلوېښت، نه 9 او نه 1 بلکې پوره څلوېښت، او خصوصا د سید الکائنات صلی الله علیه وسلم هغه حدیث چې هغه مختصر مقدر حدیث دی او هغه ډېر اسانه دی. نو دا که څوک دا ورسي څومره لوی اثر یې وکړ. اوس دغه څلوېښت دلته د کار وکړ، نو نتیجه هغه په آخرت کې راغله، د مرګ د مرحلې نه هم تېره شوه. په ورځ د قیامت به الله پاک اعلان وکړي چې دغه څوک زما د سید الکائنات صلی الله علیه وسلم زما د رسول څلوېښت حدیث د امت ته رسولي، هغه هم په جمله د محدثینو فقهاو کې سره. مننه شیخ صاحب. نورو څلوېښتو ته راځو، خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مځئ، د خپرونې سره پاتې شئ. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مو شئ. شیخ صاحب راځو بیا هم څلوېښت عدد. او بالکل، چې کله اوس زمونږ کورنۍ خویندې وروڼه دا کولی شي چې مکتبې ته لاړ شي او دا د څلوېښتو حدیثونو په اړه چې څومره کتابونه لیکل شي هغه ته پیدا کړي. پیدا کړي، نو روژه را روانه ده. بلې،
روزی نه لس ورځې مخکې یا 15 ورځې مخکې شروع کی هر یو کس په خپل کورنۍ کې د دغه حدیثونو یو حدیث وای مثلا پلار وای به زوی وای به مثلا لور وای داسې مېرمن باندې د حدیثونو تکراری نو کله چې روزه ختمیږي یو به د روزي فضایل سي یو به په دې حدیث مو عمل شوی چې دوی څلوېخ حدیث په دې کورنۍ کې تدریس کړل نو ان شاء الله الله نو امید دا ده چې هم د دنیا برکات د دوی شامل حال شي او هم په آخرت کې د دې لوی برکات نه مستفید شي بل یو حدیث ته زموږ کل محبوب صلی الله علیه وسلم نا چې زما په امت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څلوېخت ابدال دي په دې کې یو بل حکمت ده پاج سادو کې د څلوېخت نو کله چې د دوی نه یو وفات کیږي ابدال هم ځکه ورته وي چې بل بیا الله ورته په عوض کې پیدا کوي څوک دی ابدال ابدال خو لمړی دا چې دا د انسانانو له طیفې نه دي دویم دا دی چې دوی د ولایت په مرتبه کې ابدالو ته رسیدلی دي دا کم خلک دي د دوی په برکت باندې د دوی دعاګانو باندې رب العالمین په دې مخلوق باندې باران نکي بله د دوی په برکت باندې الله دا عذابونه بندي برکت باندې ځکه د دوی عبادت دومره اخلاص مندانه ده چې غیر د ځان نور چاته فایده او منفعت رسي نو خلک هم د دوی نه استفاده کولی شي دغه موضوع چې د دوی په برکت دا کار کوي د دوی برکت دا به کار کوي دا سو طائفي خلک دي یو حدیث ته بخاری شریف کې هغه خلک چې کچیرته رکوع کوون کې خلک نو رکوع کوون کې یعنی عبادت کوون کې او تی رودون کې ماشومان یا اطفال نو او د حیوانات چې سری دا به زبان چې ورته غوا غوایې په صدا نو الله پاک با په دې انسانانو باندې د دوی د ګناه په وجه باندې زرزر عذابونه راوستل بله یو دا خلک دي یو دا خلک دي چې الله پاک د دوی په برکت باندې خلقو ته فراخ رزق د عذابونو دروازې په بندي دا برکتونه خلقو ته رسي دا اولیاتي اولیاء ولادي بله خو دوی عام خلق دي د شنه چې په وځي کې د خاص لباس سره ناس خلق دي او ځان ته د ابدال نسبت کوي په عام خلقو کې ګرځي خو زیات دوی په شام په علاقه باندې پیدا کی او دوی سیاحین دي ګرځي ارځي کې وي په هر هیواد کې په هر ځای کې الله پاک دا پیدا کوي دا عبدال د سید الکائنات صلی الله علیه وسلم د امت خصوصیات نو دا په اشخاص باندې په څلوېختو کې دا اثر دی چې الله پاک نه هدیښت نه پریدي بلکې څلوې قربانی پوره کوي درنګ قدرمن سیرت سے یو حدیث ته د یو ګناه چې څوک مرتکب شي مثلا من اتى عرافا فساله فصدقه کڅوک یو طالبین ته یو تعویزګر ته یو جادوګر ته ورزی او دغه نزینې پښتنې کوي bale او در حال چې هغه متشری انسان نه دی ټول همدغه جادو ده سحر ده ساحر ده د ته ورزی د دبا دغه څوک چې ورغه هغه نه پښتنې کوي هغه تصدیق موکا هغه زینې نه خمرته ویلې کم چې شیطانان لخوانه دوی ته ویل کیږي او دای په دې متيقنه کړ چې هوزه او څه پویګم نو د دغه ورتلون کې څلويخت ورځو پورې موز نه قبلې کی په دې کې زین خويندې زین ورونه په دې سخت مصیبت باندې آلوده دي او ورزي د حسد او د کینې د وجنه په یو بل باندې تعویزونه او جادو سحر کوي چاته په کور کې جنجال جوړي چاته بی اتفاقی چاته نور مشکلات څوک حتی د دغه عراف نه د خپل ژوند دراتلون کې په حق له پښتنه bale bale او دا ډېر خطرناک دی ان په دې باندې متيقین چې موږ دا خبره کړي چې دغه خلک د راتلونکو د حال نه خبر دي د زینو نه چې د شیطانانو لخوانه هغه فیصله چې رب العالمین کړي هغه چې غزن جنیات راوخلی نه نه یور سره دروغ غټ کی بیا ځان راوړي او دوی ته اوس پرغه او پکې رښتیا ای نو په نه نه وی دروغ کې رښتیا ویل شي فاوند دی وځه خو پېده او در حال کې چې علم غیب دا خصوصیت د رب العالمین دی دا چې په شیطانی استدراج باندې دا کار کوي نو زموږ مسلمانان زین البته بازي یو تعداد ضعیف او عقیده خلق دا ورته ورشي دغه تصدیق کوي نو څومره لوی جنجال ځان ته راوړي چې سالوي خورزه پوري د دل مونږ نه قبلې bale نو سالوي خو کې دا
دایم راغله دام راغله چلوی خورزی معلومه ده چې د باندې د رب العالمین د طرف نه چلوی خورزی لعنت وری او د رحمت دروازې ور باندې باندې دي. نو دا د چلوی خت یو بل اثر ده د انسان په دغه سیو ناوړه کړنه یا عمل باندې. دا رنګ بل یو حدیث ته کچا شراب اسکل تر چلوی خت ورځ پورې د دل مونز الله نه قبلی، یعنی معنا دا چې الله دې دا نجاستونه زمونږ د هیواد نه د ټول اسلامي نړۍ نه ورک کړي، حتی د کفري نړۍ نه، ځکه دا هغه شی دی چې عقل خرابوي، ټول مخدر چې دي. او الله دې زمونږ مشرانو ته نور هم توفیق نصیب کړي، داسې دا دوکانونه او دا خریداري او فروش او ترافیک ورته ورک کړه چې هغه شراب خوران مسله را ورکه، دا هر څه الله در په دره کړل دوی. نو همداسې مناسب هم دی، ځکه دوی د انسانیت سره جفا او ظلم کوي. نو دغه څوک چې شراب اوس کی د ده څلوېښت ورځې مونځ نه قبلېږي، دا څومره لوی مصیبت دی چې یو چا شراب څکلی دي، هغه په یو اسلامي هیواد په یو اسلامي کورنۍ کې ژوند کوو، نو د ده د غضب د وجې نه البته د ده د څلوېښت ورځې د ده مونځونه رب العالمین قبول نه کړ. یعنی هغه شراب خور دپاره دا خبره ده چې د شرابو نه وروسته جومات کې به ناست و مونځونه به کول، یو هغه چې نور هم الله لړلی و خطرناکې چې بیخي ورپسې مونځونه هم نه کول. دارنګې په کومه ځمکه باندې چې قمار ووهلی شي، جواری او میسر چې په عربي کې ورته وایي، څلوېښت ورځې قدر منسی رسیب، هغه ځمکه د الله د عبادت نه پریوزي. دا څومره لوی څلوېښت ورځې د ځمکه کې یو خبره ده، دا ځمکه د الله ذکر کوي، د الله تسبیح وایي، چې هلته ګناه کیږي، قمار وهل کیږي. او د عام زموږ په ځینو خلکو کې دا رواج دی، قمار نه دوی لذت وړي او دوی دین یو خوند اخلي. نو همغه یې چې څلوېښت ورځې هغه ځمکه د عبادت نه پریوته، نو د دغې نه عبادت کولو مسؤلیت دا هم د دې قمار باز یا جوارګر په ذمه او په غاړه باندې پریوته، د ده د لاس دا کار شو. دارنګه یو تاریخي واقعی ترازو قدم منځ رس چې په څلوېښتو ورځو کې څوک څلوېښت ورځې ګناه کوي، مثلا څلوېښت ورځې څوک ګناه کوي، تر نهه دېرش ورځو پورې الله پاک د ده ګناه نه افشا کوي چې دی به توبه باسي. کله چې څلوېښت ورځې د ګناه پوره شوي، یا زنا ده، یا شراب، یا سود ده، یا هر څه چې دی، هره ګناه چې ده، تر څلوېښت ورځو پورې دا څومره به کې یو حکمت چې رب العالمین په ده پرده چې څوک پرې نه پوهېږي. څلوېښتمه ورځ لکه ملایکې غږ وکړي، لکه د انسان لپاره الهامن، یاره دا سړی چې دی دا قمار باز دی. بس هر سړی به وایي د نهه دېرش ورځو پورې څوک ورباندې نه پوهېږي، دا ګناه الله دې د پټه کړي. په دې کې څومره حکمت د دغه ګناه چې څوک کوي، اوس د دې منفي اثرات په یو تاریخي منظر ته ورځو هغه ګورو. الله فرمایي چې فإنها محرمة علیهم أربعین سنة أربعین سنة یتیهون فی الأرض. بنی اسرائیل چې الله پاک په یو لوی نعمت باندې ونازول، چې هم موسی علیه السلام ورته پیغمبر کړ، هم د فرعون د غلامۍ نه راخلاص کړ، هم ورته دشمن غرق کړ چې فرعون د دوی صحیح سلامت تیر کړ. یعنی لوی لوی نعمتونه الله ورباندې راوستل، دا موږ دپاره متوجه ده. قرآن زموږ دپاره یو تعلیم کوي چې الله پاک تاسو باندې دونه نعمتونه وکړه، تاسو به شکرانه ادا کوئ، د امنیت به هم شکرانه ادا کوئ، د دغسې ګډوډۍ د مخنیوي د ختمېدو دپاره به شکرانه ادا کوئ. که شکرانه مو ادا نه کړه، څه به کیږي؟ بني اسرائیلو واقعا الله ذکر کوي چې کله دوی دا نعمتونه الله ورباندې وکړل، او دوی په لوی لوی نعمتونو باندې ونازول، غیبي رزق ورته حواله شو، څومره لوی کمالات، لیکن دوی ناشکری وکړه، د خپل جلیل القدر پیغمبر موسی علی نبینا و علیه السلام مقابل کې ودرېدل، احمقانه خبرې وکړه. اجعل لنا الهن کمالهم آلها، موږ دپاره مې خدای جوړ کړه، ځکه دا بوتان چې دوی بت پرستی کوي، چېرته بوتان بت پرستان لیدلي و، ډېر قم عقل قوم دا اسرائیل. نو موسی علیه السلام ورته خدای هم غرق کړ، دا د کولو خبره ده چې اوس دومره لوی نعمتونه په تاسې وشول، دا بیا ورباندې منو سلوا راغله، دوی دا څه چل دی، موږ ته چکنی مکنی حواله کوو، سلاتی ملاتی به خورو، پیاز او دا شی وایي. بس الله وایي اوس مې ونیول، با بیا میدان تی د مصر د فلسطین د مصر په علاقه کې یو دشته ده تی، اوس هم چې موټروان هم پکې ځي پکې سرګردانه کیږي. الله پاک په دوی باندې داسې عذاب راواسته چې څلوېښت ورځو پورې، څلوېښت کلونو پورې یتیهون فی الارض، کته پورته تلل. فإنها محرمة علیه، دا ښایسته ښار الله په دوی مې حرام کړ،
دوی به د شپې حرکت کو لکه تاسو به دا تجربه کړی سره سه د زینو مجاهدینو مونږ ته قصې کولې چې کله واوره ورېدل مونږ به د شپې حرکت وکړو نو هلته به د واوره ډېر راځي نو لاره به مونږ نه ورکه شو چې تلو بیا به هماغه ځای کې یو ځکه واوره کې سړی نو لار ورکه شي نو دی به د شپې حرکت کوو مثلا چې په دې تصمیم اراده منه چې دوی دې ځای نه ووځي خو د الله اراده څلوېښت وه څلوېښت کاله به دلته دوی پوره کوي نو چې ښه به مزل وکړو نو چې سهار به شو چې ګوري بیا به خپل ځای کې تاویدل را تاویدل او څومره کوشش وکړه الله وی فإنها محرمة علی په دوی باندې دا حرامه کړې ده تر څلوېښت کالو پورې اربعین سنه دلته یو نقطه ته اشاره کوم باریکي د قدم اسي قرآن شریف کې د کال لپاره دوه الفاظ استعمال کی کله سنه وي کله عام وي بلې نو علما وي مفسرین چې سنه هغه کال ته وي چې مصیبتونه پکې ډېری جنجالونه پکې ډېری او کوم کې چې خوشحالي غي تعام وي یو دوه نقطه ته اشاره کوم وخت وي مهرباني الله پاک فرمایي چې فلبث فیهم الف سنه الا 50 عاما نوح علیه السلام زر کاله پکې تیر کړ کنه دلته هغه ځکه د جنجالونو د مصیبتو هغې نه سنه تعبیر کړه بیا وایي الا 40 الا 50 عاما مګر 50 کلونه نه هغه د نبوت نه مخکې د نوح علیه السلام ښایسته زندگی نو هلته د عام تعبیر وکړه د مصیبتونو سنه او د یوسف علیه السلام په واقعه کې کله چې قحصالي راغلی وه نه تزرعون 7 سنین د آبا نو وکاله به تاسو کرنه کوئ هغې نه وروسته به سمیات امباد 7 شداد وکاله نو بیا وروسته بیا وایي سمیات امباد ذلک عام فیه یغاس الناس وفیه یعصرون بیا به نو بیا بارانونه به تاسو به شربتونه جوړوئ نو هلته د عام تعبیر وکړه او دلته نو سنه هغه کال ته په قرآن شریف کې ولیکي چې هغه کې مصیبتونه ډېر نو دلته م الله د 40 سنه یا 40 کاله د مصیبت او د دردونو د سرګردانۍ سره الله دوی په میدان تی کې تیری 40 کاله چې کله پوره شي بیا دوی دې ځای نه وته حتی دا روایت هم راغلی چې هارون علیه السلام دلته بیا په وفات شو ځکه په دوی باندې مصیبتونه مختلف راغلو دا وایي از دست یک شوم سوخت شهر روم کنه نو دا دا بل یو تاریخي منظر البته چې د څلوېښتو اثر ډېر خطرناک وي بل قدرمن سیره صاحب علما وی احیاء العلوم کې علامه فیلسوف اسلام امام غزالی رحمه الله هغه فرمایي چې څلوېښت ورځو پورې څوک کوشش وکړي چې حلال رزق وخوري مثلا د کوشش وکړي د خپل معاش د خپل درآمد نه هم حلال او حرام سره د معلومیږي نو الله دې موږ د حرام نه وساتي دې کوشش وکړي چې حرام نظام کنټرول کړي او حلال وخوري څلوېښتمه ورځ باندې به الله په ده کې عجیب اثرات پیدا کړي لومړی اثر به دا وي چې ده به د ګناه سره یو رقم ضدیت پیدا شي چې څوک د ګناه نوم واخلي دی به عکس العمل ښیي او د ده په رخسار او چهره کې به رب العالمین فرق راولي نورانی بشي یو نورانیت به الله پاک جل جلاله په ده کې پیدا کړي چې حتی ځان به ورته عجیبه ښکاري چې دا څومره یعنی زه ولې داسې یم دومره نورانی شایم دا امام غزالی رحمت الله علیه ذکر او د ده فیلسوف اسلام امام غزالی رحمه الله مستند به ټول حدیث وي ځکه حدیثو کې دا راځي یو ډېر بلمازه وي تنبل وي خدای وایي چې راځه ته چې مونځ م ورته وایي که نه وإنها لکبیرة الا علی الخاشعین مونځ ورباندې سخت تمامیږي یو ځل دا ځوان تصمیم ونیسي څلوېښت ورځو پورې کومه خور بلمازه وي یا کوم ځوان یا پیغله هر څوک چې وي چې بلمازه وي لنډه طریقه یې دا ده چې څلوېښت ورځو پورې په ځان باندې بوج راولي مونځ نه قضا کوي دا ورته د شریعت یو تضمین خط دی چې څلوېښت ورځې مسلسل د مونځ وکړه څلوېښت ورځو نه بعد مونځ دی راټینګی د څلوېښتو کې دا بل مننه شیخ صاحب راځو اوس دې ته نور دا هم ډېر دي څلوېښت وخت خو ولې دا څلوېښت ورځې انتخاب شو په دې کې حکمت څه دی قدرمن سیره صاحب دا څلوېښت مونږ چې کله د شریعت یا د قران یا د حدیث یا د تصوف فلسفې ته ورزو لکه مخکې ما چې ویل چې د څلوېښتو کې الله پاک انسان ته کمال ورکوي ځکه لومړی د انسان تولد ولادت چې څلوېښتو کمال ته رسېدلې دارنګ وروستوم راځي خو په دې کې علما ځینې حکمتونه ذکر کوي یعنی خدا عمومي یو حکمت پکې ذکر دی د عادت په ژبه باندې وای کچا څلوېښت ورځې مثلا قرآن شریف ختم نک په خپل کور کې
نو دای دی پوشی چې دا د اسلام یا د قران شریف په اړه باندې تنبل او لټ دی. بله وای وله وای ځکه چې کله مونږ محاسبه کو زه اوس د خپلو لیدونکو سره یو تجربه د حکمت شریکوم. دا الله یو نوم راواخلی سترګې پټې کوي او دا الله یو نوم په داسې انداز کې وای چې دا ژبه مو پاس کام سره نښلولې وي. مثلا د الله د لطیف تلفظ باندې مه کوئ. څلوېخت کرته چې وویل شي دا زړه کې یو دروندوالی پیدا کوي. قدر ماسې راسي یو ثقل راسي. دا هر څوک تجربه کولی شي خو شرایط پکې دا دي چې لومړی اودس وي قبلې ته مخامخ ناست وي او د دنیا د خواطر نه دا ذهن ټول راټول کړي. یو اسماء الحسنا څلوېخت ورځ څلوېخت کرته چې وایي څلوېخت ورځو پورې نه د څلوېخت کرته یعنی چې وایي دا په خپل ځان کې یو یو دروندوالی په دې قلب باندې احساس کوي یو او په دې خپل نفس او بدن کې یو خوند احساس کیږي. بله یو لذت ورته احساس کیږي چې دغه لذت دې ته معنوي لذت وي ذوق معنوي کوم چې هغه حافظ او مصنوي د دې نه ذوق معنوي تعبیر کوي. نو زیات کېدی شي ممکن همدغه وي چې هلته الله پاک د انسان دپاره یو ذوق یو خوند پیدا کوي. مننه شیخ صاحب. راځو خپرونې وخت کم دی د دوه لیدونکو دغه مخصې پوښتنې صبري نه وي که چیرې بلمازه څاڅکي سړي ته راوغورځېږي یا په اودس کې همداسې څه ورسره وکړي؟ ښه نو یو خدا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ د دې نه منع کړي چې ستنې من البول. بیا علماو یو خبره ذکر کړې که چاته د ستنې څوکې سپم په انداز باندې دا قطرات ورواولوزي او د ده په دې فکر باندې چې دا مجموعاً یو قفې دست نه کیږي نو د ده مونځ ورسره کیږي. په دغه صورت کې چې ده ته امکان د تبدیلی د جامع نه وي نور د مینځلو امکاناتو برابر نه وي نو مونځ کیږي. خو که ده په فکر باندې دون راتله چې دا له دې اندازې نه زیات شوي دي نو بیا که چېرته نوره جامه نه وه امکانات د مینځلو نه وو بیا د مونځ ورسره وکړي. خو کله چې دته موقعه طهارت پیدا شو دا موضوع بیا راګرځه. بل پښتنه د وزړه کې هر وخت شک راځي چې ولا جامې دی بل ما دی خندغه خبره ستاسو او دسمه نه دی شوی ولا دا ولا دا ښه. نو نن خاص موږ په دې څلوېختو باندې لګې او قدم کې رسېب نو دا د کوشش وکي چې د خپل وسوسې یا دغه بزین انسانان داسې وي چې وسوسې ورته غورځيږي دې کې شک نشته د خو تداوی لپاره دغه وسوسه لري شي دوا احساس کارونه دا کولای شي. کله چې دا خبره وسوسه زړه ته راغورځېدله دا دی وایي چې دا وسوسه له طرفه د شیطان ده الذي وسوس في صدور الناس. هیڅ سوچ او فکر دا غته نه ورځي او عمل دور باندې نه کوي. بله دویم دعا به په زړه کې دا کوي چې رب العالمین ته قادر ذاتي ستا یو خطرناک دشمن مونږ ته وسوسې القا کوي په خپل فضل او کرم دا وسوسې ران لري. شریف وایي چې نسکلنه لور لرم ذهن صحیح نه دی لمس کای خو سم نشي کولای ذهن سم کار نه کوي په دې بزه مجرم نه قطعا نه مجرم کیږي ځکه زمون په اصول نور الانوار اصول شاشي کې دا د عقل تقسیم کوي ځین خلک ماتوي فکر خام وي د دوی خپل احکام دي مور باندې مسول نه بل په ختنه د یو چاتم پیسې ور کړی چې په دې راته کاروبار کوي ګټ راته راکړي سود خو بنې او دا فکر او سوچ به تاسو ری چې کله تا ته ویل چې خدای پاک دې غتم صداقت او اخلاص نصیب کړي کوم وخت تا ته ویل چې پیسو کې دومره تاوان راغلی ته به ورسره ومني یعنی تاوان او ګټه کې ورسره ستا فکر وی او کدا صرف ته ګټه غواړي چې هیڅ ما تاوان نه راوړي نو بیا سود بل پښتنه د کونډم خو کله چې رامنې کور کې تکلیف او سخت راشي نو اتمی خلینې مې او سوزي بچانو ته خیره کوم بدرد وي منځم قدرمن سره انسان بے وس دی شک نشته. الله مونږ په هغه څه نه شي زمونږ د وس نه بیرونی د لا حول ولا قوه ذکر ډیر زیات کوي چې د سر دا وسوسې ختم. مننه شیخ صاحب چې د خبرونې د پښې بیت له تاسو سره مننه کوم. ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مو پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسه. لا لیدلمو مننه.